بله سلام ګران زده کوونکو، خدای وکړي چې ښه هفته شروع کړي او دغه هفته د مونږه آخر هفته ده د دغه کال. نو دلته ځینې شیان فکر نه کوم چې ډېر زیات یې، خو د 2 ورځو ده. زه تاسو ته تشریح کوم چې نن او سبا کوم کارونه تاسو باید کوم کارخانگیانی وکړئ. دغه صفحه تاسو هر ورځ په حساب 10 دقیقې سره تمرین وکړئ. اول پریږدئ چې QR کود کې تاسو ته دغه کلمې ووایي، بیا دغې پسې تاسو کولی شئ چې ووایي. بیا چې ښه موده شیان زده سو، بیا اول تاسو ووایئ، بیا واورئ چې دا څه وایي. تاسو سم مو ویلې ده که غلط مو ویلې ده. اصل کارخانگیان مو شروع کیږي د دغه جای نه. Måndag 21 december 12 میاشت یعنی دسامبر ده. یول دغه وخت د کال ته وایي. لیسنا په موسیق، دلته یو موسیقي ده، دلته QR کود لري، ویل ده دې ته غوږ ونیسئ. دلته هم یو موسیقي ده، دلته QR کود لري، دا QR کود تاسو وهئ او دې ته غوږ نیسئ. دلته یو تکست ده د یول په مورد کې، د دغه کال موسم په مورد کې. دا هم د دوشنبه کارخانگی ده، دلته QR کود لري، تاسو کولی شئ چې څو ګشت دې ته غوږ نیسئ. خو بیا هم زه تاسو ته ترجمه کوم. ویل ده dit er mörkt och kallt i december. ویل دا ده، یعنی مقصد اوس ده ډېر تیاره او یخ په دسامبر میاشت کې. Vi väntar på julen او مونږ انتظار باسو یول ته. Vi tänder ljus i en julljus tack. وی مونږ روښانوو شمعونه شمعدان کې، په یو شمعدان کې. Vi har en stjärna i fönster. او مونږ لرو یو ستاره یا ستوری په کړکۍ کې. Vi har en julgran hemma. او مونږ یو درخت د یول درخت لرو خپل کور کې. Vi bakar och lagar mat. وی مونږ پخوو کلچې د خمیري شیان په داش کې او ډوډۍ پخوو، عادي ډوډۍ. Vi gör godis او گودیز هم جوړوو یا شیرینی با. Vi köper julklappar. وی مونږ توفه اخلو. julklappar د یول توفه اخلو. دغه تکست چې تاسو دلته ولوست، بیا پس ته یې راوړئ، دلته یې لیکئ منظم او ښایسته. بیا دلته هماغه لغتونه چې تاسو په تکست کې وویل هغه دلته تکراروئ. En ljus stack دغه شمعدان ته وایي. او en stjärna یو ستاره ته وایي. en julgran یو درخت ته وایي. bakar د خمیر یا د وړو نه په داغ کې شیان پخول ته وایي. bakar träffar ملاقات کول. en julklapp یو دانه د یول توفه. julklappar څو دانې د یول توفه. دلته QR کود لري، تاسو کولی شئ چې QR کود ووهئ او دغه لغتو ته غوږ ونیسئ. دا د 22 دسامبر کارخانگی ده، یعنی د 22 د دسامبر کارخانگی ده. QR کود لري، دغه تکست تاسو ته وایي، خو زه هم تاسو ته ترجمه کوم. Det är julafton den 24 december. وی اوس ده julafton 24 د دسامبر کې. Vi firar jul. وی مونږ تجلیلوو یول. Vi går till kyrkan. او مونږ ځو تر کyrka پورې یا کلیسا پورې. Vi träffar familj och vänner. وی مونږ ملاقات کوو خپل فامیل او دوستان. Vi äter gröt.
sil, kål, köttbullar och skinka. وایي مونږ خورو شیربرنج، سیل یو رقم مایع ده په اوبه او سرکه کې اخته ده، لکه د مونږ او تاسو ترشي، خو مونږ د ترکاري ترشي لرو، دوی د مایع ترشي لري. کول کرم ته وایي، köttbullar سویډني کوفتې، او skinka د خوګ غوښه. Vi dricker glögg och must. وایي مونږ چیکو glögg، یو رقم نوشیدنی ده چې پکې مسالې ده، تور مرچ و دا شیان پکې، نه پیګم تور مرچ هم نه، هغه مسالې پلوي ځان سره لري، او یو نیم بل شیان، او یو نیم پلا الکل سره ده، او یو نیم پلا هم بې الکل ده، دوه رقمه لري. اوک موست عین شی کوکاکولا غوندې ده، لږ ذره فرق لري چې دوی همدغه وخت کې خاص خوري. På kvällen kommer jultomten. وایي په شپه کې راځي jultomten، دغه بابګک چې دغسې کالي اغوندي، دې ته وایي jultomten. دغه بابګک وایي راځي. Vi ger julklappar till varandra. وایي مونږ ورکوو تحفې یو بل ته. دغه تکست چې تاسو ولوست او ښه پوه سوې ورباندې، بیا راوړئ دلته لیکئ. پام وي چې دغه تکستونه تاسو خپل غږ ثبتوئ، همدا تکست او لیستئ لیږئ. سمه ده؟ نو دا تکست اول وایئ، غږ ثبتوئ، لیسته لیږئ، بیا یې دلته راوړئ لیکئ. کومه ورځ؟ د سې شنبې په ورځ. بیا دلته لغتونه یې ده. ګرت شیربرنج ته وایي، وریځې چې شیدو سره پخه سي. سیل همغه مایع چې ما تاسو ته وویل، سرکه کې مایع اچوي لږ اوږو دا شیان سره، بیا همسې خوري. کول کرم ته وایي، کرم هم رقم کرمونه دلته سته. این köttbullar سویډني کوفتې ده، د مونږ او تاسو کوفتې غوندې ده، خو مونږ او تاسو کوفتې لږ لعاب لري، دوی بې لعابه کوفته ده. skinka د خوګ غوښې ته وایي، یا د خنزیر غوښه. موست دغه کوکاکولا عین شی ده، خو لږ ذره یو تصویر فرق لري، یو چې مزه کې وخورئ، یو لږ ذره مزه یې بل رقم ده. این شیرکه یو کلیسا. این یولتومته دغه بابګک چې سور کالي په ځان کې ده، دې ته وایي یولتومته. دا هم د نن د تیستا کارخانگی د 22 دسامبر. دا کلمه نامکمل ده، تاسو حروفو سره دا مکملوئ. مثلا دلته چی شي راځي، دا تکمیلوئ. دلته څه رقم تکمیلیږي، تاسو تکمیلوئ. او دا هم همسې ده، دا باید تکمیل سي. ښه، دلته د بل میاشت د جنوري کارخانگی شروع کیږي، نو اوس ضرورت نسته چې زه دا جوړ کوم تاسو ته. نو د دې د 22 نه پس، 22 کې تاسو خپل کارخانگیان کوئ، 23 کې تاسو رخصت یاستئ. تر کوم تاریخ پورې؟ تر وام پورې. وام تاسو دغه صفحه خلاصوئ. هغه وخت زه به تاسو ته یو نوی لیکخون ولیږم چې دغه صفحې به تاسو ته تشریح کړم. خدای وکړي چې پوه سوي یاست. بیا هم که کوم سوال پیدا کیږي، تاسو کولی سئ چې ما سره تماس سئ. ښه ورځ ولرئ، ښه وخت، خدای پامان.